زه له هغې او هغه بې له مانه لکه د روح او وجود ترمنځ خلا پیدا شي. زه له هغې او هغه بې له مانه لکه میره کې بې ښځو قبرونه. زه له هغې او هغه بې له مانه لکه په سترګو کې ګلونه وشي. زه له هغې او هغه بې له مانه لکه سپوږمۍ چې تندر ونیسي بې نوره ښکاري. زه له هغې او هغه بې له مانه لکه چې زاڼې د خپل سیله په ماښام ورکې شي. موږ د یو بل د مینې داسې لیواله تږي لکه مهي چې د باران څاڅکي ته عمر تیر کړي، ژوند په اوبو کې تیر کړي. وږمې به دې جانانه د گفتار اتلې راتلې، وږمې به دې جانانه د گفتار اتلې راتلې، مهینې پلوشې دې له رخساره تلې راتلې. او تخلیق کې دې د چا سره همراز وې پوهېږم، تخلیق کې دې د چا سره همراز وې پوهېږم، د حسن فرشتې به ستا لپاره تلې راتلې. مننه. جنت دوزخ دې دواړه لاسونو کې نیولي. ظهیر صاحب، جنت دوزخ دې دواړه لاسونو کې نیولي، عجبه وسوسې دې له کرداره تلې راتلې. او سلک به خپه نیولی شوې، سلک به جړغونه د چا خبر له شپه کې بې اختیاره تلې راتلې. مننه مننه. زما د نامې تورې دې په خوله عدل بدلو، زما د نامې تورې دې په خوله عدل بدلو، پردې به دې په سترګو له خماره تلې راتلې. ما ویل که ملغلرې د سالو په جیب رقیږي، ما ویل که ملغلرې د سالو په جیب رقیږي، خولې دې په تندي له انتظاره تلې راتلې. مننه. ما ویل مننه جی، ما ویل که ملغلرې د سالو په جیب رقیږي، خولې دې په تندي له انتظاره تلې راتلې. او مختار د چې تر څو چې مې ژوندون ګله په غېږ کې د سپوږمۍ و، تر څو چې مې ژوندون ګله په غېږ کې د سپوږمۍ و، د ستورو قافلې به په دې لاره تلې راتلې. مننه. تر څو چې مې ژوندون ګله په غېږ کې د سپوږمۍ و، د ستورو قافلې به په دې لاره تلې راتلې. وږمې به دې جانانه د گفتاره تلې راتلې، مهینې پلوشې دې د رخساره تلې راتلې.